خو بیرته به هغه خپلو قصو او خنداو ته رجوع وکړي. په کورنۍ کې به دې هفته او 2 هفتې، میاشت او 2 میاشتې، ان تر یوه کاله ډېره خواشیني پیدا وي، خو بیا به دې په کراره د یاداشتونو په ارشیف کې کښېږدي او هیر به دې کړي. د خلقو ترمنځ ستا قصه د غونه وه او پر دغه ځای پای ته ورسېده او اوس دې حقیقي او واقعي قصه شروع سوه چې هغه د آخرت معامله ده. د دنیا منصب او رتبه، مال او جایداد، صحت او اولادونه درڅخه زائل او جلا سوه، کورونه او قصرونه، میرمنې او باغونه درڅخه پاته سوه. هغه د رښتیا ژوند شروع سو. ستا تر مرګ وروسته که خلق ستا صفت وکړي تا ته یې ګټه نه در رسېږي، او که خلق بد ووایي تا ته یې ضرر نه در رسېږي. اوس ستا قصه او معامله د آخرت سره شروع ده. خو پوښتنه دا ده چې تا د قبر او آخرت دپاره څه تیار کړي او آماده کړي دي، او که په خالي لاس ورهي یې. دا هغه پوښتنه ده چې فکر کولو ته ضرورت لري. نو اوس چې لا ژوندی او په بدن روغ یې، د فرضي او نفلي عبادتونو پر ادا کولو کوښښ کوه. پټ پټ خیراتونه کوه. د شپې لمونځ د یاده مه باسه. ښایي چې په دغو کارونو سره د الهي عذاب خلاص او پر جنت کامیاب سي. په سهار هم په غرمه هم په ماښام تیریږي، د مرګ استازي مې و مخې ته مدام تیریږي. دا به نو څوک وي چې خبر نه دی قبرونو راوړي، دا به نو څوک وي چې خبر نه دی قبرونو راوړي، چې هلته څه ډول اغاز دی څه انجام تیریږي، د مرګ استازي مې و مخې ته مدام تیریږي. هم په سهار هم په غرمه هم په ماښام تیریږي، د مرګ استازي مې و مخې ته مدام تیریږي. هم په سهار هم په غرمه هم په ماښام تیریږي، د مرګ استازي مې و مخې ته مدام تیریږي. یوه نارینه خپلې ښځې ته د پسخند او تکبر پر قسم وویل: زه کولی سم چې 4 ښځې په نکاح کړم او ما ته دغه کار روا دی، مګر ته تر یوه میړه زیات د 2 سره واده نسې کولی. ښځې په خندا او آرامي سره جواب ورکړي او ویل: ته پوهېږې چې دا ولې داسې ده؟ دا ځکه چې زه ګرانه یم، بې له یوه نفره 2 څوک مې نسي د ځان کولی، مګر ته چې ارزانه یې 4 در پکښې شریکېدلی سي. وكلنا ندعوك يا رب، وكلنا ندعوك يا رب. د مرغانو ښایست د هغوی په بڼکو کې دی، او د انسانانو ښایست د هغوی په اخلاقو کې دی. لك الصلاة والحمد من كل الحياة. که خاندې که ژاړې ژوند دې تېرېږي، نو پر ځان غمونه مه کوټه کوه، ځکه د غم کولو څخه ګټه نسې حاصلولی. سبحان الله